د طالبانو له خوا ډیر ښه او د پرمختګ خبر اعلان شو. سلام، وخت مو بخیر. په مکړې د نن ورځې تازه او مهم خبر ته قانې، کابل ولایتونو کې د امنیتي کمرو د لګولو په اړه هواوی شرکت سره پر احتمالي همکاري خبرې شوې. د طالبان د حکومت د کورنۍ او چارو وزارت وایي کابل ولایتونو کې د امنیتي کمرو د لګولو طرحه باندې کار روان دی، او په دې تړاو یې د چین هواوی شرکت سره د احتمالي همکاریو په اړه هم خبرې کړې دي. رویټرز خبری آژانس پرون دوشنبه د دغه وزارت د ویان عبدالمتین قانې په حواله ویلي چې د چین له دغه شرکت سره په تیر اګست میاشت کې خبرې شوې، خو په خبره یې کومې هوکړې ته نه دي رسېدلي. رویټرز د هوایي شرکت په حواله هم ویلي چې له طالب چارواکو سره په دې تړاو غونډه کې پر کوم ځانګړی پلان بحث نه دی شوی. د چین د بهرنیو چارو وزارت هم په دې اړه بې خبري ښودلې، خو ویلي دي دوی خپل شرکت ته په افغانستان کې د عملي همکاریو لپاره هڅوي. د طالبان کورنۍ او چارو وزارت تر دې وړاندې ویلي وو چې ټول افغانستان کې د خلکو د روحي او فزیکي امنیت لپاره 25,000 څارنې کمرې نصب کړې، او په خبره یې د زرګونو نورو د لګولو پلان هم لري. د دې پلان نیوکه کوونکي بیا ویلي چې طالبان د اعتراض کوونکو او لاریونوالو د ډلو ییزو څارنې او ځپنې لپاره دا کار کوي. ملګرو، که تاسو هم د دې ویډیو په اړه څه نظر لرئ، موږ سره یې کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.